سلامونه او نیکی هیلی می ومنی په دې هیله چې ټول به جوړ او روغ یاست. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ ما چې کوم دا موټرسایکل نوی رانیوی نو هغه راته وویل وایي بیا مینټیننس ته ورولی یو دوې یا درې هفتې بعد. نو په هغه وخت شپو کې زه یو څه سره مصروفه شوم، تقریبا دوې درې میاشتې کېږي چې ما مینټیننس ته نه ده ورلوستلی. نو نن یې ورولو د موټرسایکل مینټیننس کوو، سره خیرن هم د سرویس به م ورکړو، مبلیان به مور چینج کړو، سره برابر به یې کړو. نو بعد له هغه نه بالا دوه بهیې روان دی، بیا په موټرسایکل له خیره ګرځو. تاسو راځئ ده لاړ را سره تعقیب کړئ، زه به لاړ کړم. نو زه د خیر سره روان یم، موټرسایکلان د میکانیک برخه. نو دا ته به پوښتنه وکړي چې څونه وخت غواړي. نو خدای دې وکړي چې وخت ډېر ونه غواړي، ځکه چې بیا بل ځای زموږ د ښار خواته هم یو څه کار دی. داسې چې کار چې د کندهار سوپر مارکیټ ور مخامخ سي پمپ ته، هغه کې دغه مستري ده. سایکل ورته ودرویه نو وایي درې ساعته وخت یا څلور ساعته وخت غواړي. نو بیا به انشاءالله وروسته ورته راسو وبې ګورو. کار یې شروع کړئ له خیره سره. داسې به خاور سوی یم ده. ستاسو دکان ده د موټرسایکل د ډیکوریشن شیان دي، نومان پر لیکي. د ډاکټر صاحب هم ناست دی مرچی کې ته پر چوکۍ. ډاکټر صاحب څنګه؟ دا څلته نوې دي جوړې خالي ګوره، دا ځل ځین نټان اعلان دي ور اچولي. سیکل مو ورته پرېښوی، هغه وخت غواړي. موږ به ولاړ شو ډاکټر صاحب وېښتان جوړوي، وېښتان یې سره خراب. زه به ورسره ولاړ شم، بعد هغه به بیا کوم یو شی خوړی یې وبې خورو، کنه یو ولاړ به سو کور ته سي جوړ شو، بیا له خیره سره ورته راب شو. د ډاکټر صاحب یې کښېنوی. بیفور افټر به دې وګورم صحیح ده. دا دوی دلته د مطالعې لپاره کتابونه ایښي دي. دا کتاب یو ګړی زه مطالعه کړم. برابر شو. نو له خیره سره روان ده موټرسایکل پر طرف باندې.
تقریبا دوه بجه شاوخوا دي هغه موږ څه لوستلی وو، پر هغه وارې به لس بجې وې فکر کوم. نو ده ویل ته دوه بجو یا درو بجو ته راسي، نو اوس به له خیره سره ورسو و بې ګورو چې د مرسیکله مینټیننس څنګه سوی ده، خلاص سوی ده. یو اوټسایي به م ورکړو چې بیم کو راځي، تاسو راولاګ راسره تعقیب کوي. د مرسیکله کار تر اوسه پورې خلاص نو، نور کارونه یې خلاص شوي وو، پټ سوی وو. نو اوس سرویس ته ولاړو، نو بیا به یو ساعت بعد د خیره سره ورسو. دا ده د مرسیکله له خیره سره کار خلاص شوی ده. بیا له خیره سره یې واري اوس پشایی کړم و بیا ګورم. نو مرسیکل مې د خیره راویسته یم تر دغه ځایه رانم، ښه بچیکه یم، مشکل نسته کې انشاءالله. دا مرسیکله د مینټیننس یو لاک او زموږ ټوله ورځ دا باندې تېره شوه. نو تر یو بل لاکه د خدای په امان، ښه وخت، بای بای.